فرانسه امنیتي چارواکي وایي 2 بریدګرو په یوه کلیسا برید وکړ. 2 کسه یرغمل ونیول. د پولیسو لخوا د یرغمل شویو کسانو د خلاصون په عملیاتو کې د کلیسا یو کشیش او 2 بریدګر ووژل شول. جاپان په چړې سمبال یو بریدګر د ذهني معیوبینو په یو مرکز برید وکړ. 19 کسه وژل او 25 تنه نورې ټپیان کړل. دا په دغه هیواد کې تر ټولو خونړۍ پیښه ده. بنگلاديش پولیس وايي د سختدریزو ترهګرو پر یو مرکز باندې په برید کې 9 وسلوال وژلي دي. ترکیه د تیرې میاشتې له ناکامې کودتا وروسته حکومت چمتووالی ښودلی دی چې د نوي اساسي قانون د مسودې د جوړولو لپاره خبرې وکړي. او عربي متحده امارات د لمر په انرژۍ چلیدونکي M+2 طیاره د نړۍ چاپیره خپل سفر بشپړ کړ او په دوبۍ کې ناسته وکړه.